بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن شنبه ده، د روان مریض کال د سلواغې لومړۍ او د 2020 میلادي کال د اګست 28مه. خبر کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی د مصالحې عالی شورا د تشکیل بشپړېدل. بیشتر از 40 نفر است و معرفی شده. د کابل ولسوالیو کې د طالبانو ګواښونه او د خلکو اندېښنې. چاچاکي راوځي سړک سر ته، او یا انجینر د برقي یا دولتي څوکي، نو هغوی باندې ډزې هم کوي یا ولې هم. د زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو دروازو پرانستل. په دوو کلونو کې د کرونا وایرس ختمېدو وړاندوینه. او د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو قراردادونو ځنډول او د دغو ډبرو قاچاق. دا خبری پروګرام په هممهاله توګه آریانانیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه سمارکلی عباسین یم. د مصالحې عالي شورا تشکیل بشپړ شوی او ژر به په رسمي توګه اعلان شي. د مسؤلینو په وینا د شورا لپاره شپږ مرستیالان ټاکل شوي او ټول څلوېښت غړي لري. په مرستیالانو کې د عبدالله عبدالله ولسمشر غني پلاویان شامل دي. د مصالحې عالي شورا د غړو په هکله تر اوسه معلومات نشته. له بلې خوا ځینې سرچینې وایي تمه کېږي عبدالله عبدالله به د سولې په برخه کې د دولت وزارت لپاره فضل احمد معنوي د کاندید وزیر په توګه معرفي کړي، او عبدالله عبدالله د مصطفی منصور له معرفي کولو تیر شوی دی. د مصالحې د عالي شورا جوړښت چې له میاشتو راهیسې ځنډېدلی و اوس وروستی شوی دی، او ټاکل شوي چې ډېر ژر به په رسمي توګه اعلان شي. د مصالحې عالي شورا وایي چې د دغه شورا لپاره شپږ مرستیالان ټاکل شوي دي: عنایت الله بابر فرحمند، اسدالله سادتی، سلام رحیمی، عطاالرحمن سلیم، او یوه میرمن چې د ولسمشر لخوا معرفي کېږي د مرستیالانو په توګه ټاکل شوي دي، چې څلور تنه یې د عبدالله عبدالله او دوه کسان د ولسمشر غني پلویان دي. بیشتر از 40 نفر است و معرفی شده. از فهرست نهایی شده و ما منتظر هستیم که بس در این فرصت ایره رئیس شورا علی مصالحه ملی اعلان بکنه. سلویخت کسان د مصالحه د علی شورا لپاره د غړو په توګه غوره شوي دي، خو تر اوسه په رسمي توګه د هغوی د هویت په حکله معلومات نه دي خبر شوي. د افغانستان اکثریت مشران او سپین ږیري پکشي چې د سولې د مصالحه شورا رول هم غوښتلی سي، او بلکې موږ یو ادرس مشخص ولرو او د طالبان سره د بین الافغاني مذاکرات شروع سي. له بل خوا سرچینې وایي چې د سولې په برخه کې د دولت وزارت لپاره د مصطفی مستور د معرفي کېدو پر سر د ولسمشر او عبدالله عبدالله ترمنځ اختلافات حل شوي، او ټاکل شوي چې فضل احمد معنوي به دغه پوسته کاندید شي. دغه وزارت به د مصالحې د عالي شورا تر چتر لاندې د سولې تخنیکي چارې پر مخ وړي. اگر طرفین سیاسی در افغانستان نتانند به یک تفاهم برسند، متاسفانه اعتماد و مشروعیت خود در افکار عامه از دست میتن. د مصالحې عالي شورا د ولسمشر او عبدالله عبدالله ترمنځ د واک د ویش پر سر د سیاسي توافق په ترڅ کې رامنځته شوه. ولسمشرې ماڼۍ وایي چې دغه شورا به د سولې بهیر لپاره اسانتیاوې برابروي، خو سپهدار ماڼۍ وایي چې دغه شورا به د سولې په برخه کې پریکړه د دوی واک دی. طالبانو ته نږدې سرچینې له حکومته غواړي چې د مشورتي لویې جرګې پریکړې ته درناوی وکړي، او د افغانانو د خپلمنځي خبرو پیلېدو لپاره پاتې 400 زندانیان خوشي کړي. دغه سرچینې وایي طالبان حاضر دي د سولې خبرې پیل کړي، خو په وینا یې حکومت په دې برخه کې بې پروایي کوي. د مصالحې عالي شورا وایي حکومت د پاتې طالب بندیانو خوشي کولو ته ژمن دی تر څو د سولې خبرې عملي پیل شي. د مشورتي لویې جرګې د پریکړې وروسته تمه وه چې 400 طالب زندانیان به خوشي شي او د سولې عملي خبرې به پیل شي، خو لیدل کېږي چې دغه بهیر ځنډېدلی او د هرې ورځې په تېرېدو د نویو ستونزو د رابرسره کېدو رپورټونه ورکول کېږي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې حکومت د مشورتي لویې جرګې پریکړه تر اوسه بابېزه ګڼلې، او طالبان د افغانانو د خپلمنځي خبرو پیلېدو ته په تمه دي.
حکومت باید خپل جواب د جلګي د جرګې د غشتنی وای لوی جرګه چې دوی راو غشتله دا غو هغه په دې نسبت راو غشتل چې پریکړه وکړي هغه پریکړه وکړي چې بندیان خلاص او اشرف غنی دا کاغذ پورته کوي ولې چې اوس ما تلار پیدا سپ چې بندیان خلاص کو چې نه کړ خلاص باید چې د لوی جرګې د سپکاوی وجه دوی وایي د مصالحې عالی شورا بیا وایي چې حکومت د مشورتي لوی جرګې د پریکړو له مخې د پاتې طالب زندانیانو خوشې کولو ته ژمن دی خو حکومت له طالبان هم غواړي چې د سولې خبرو لپاره عملي ګامونه پورته کړي حکومت افغانستان تعهد سپرده که 400 زندانی را که لوی جرګه فیصله کرد او را رها بسازه حکم رهایی زندانیان هم رئیس جمهور امضا کرده حال مربوط طالبان میشه طالبان هم باید اقداماتی را بکنه دولت افغانستان تبادله زندانیان و اسرا را به شکل پیش میبره که توقع مردم افغانستان در قطعنامه لوی جرگه مشورتی را برآورده بسازه از بود حقوقی و عدلی روی درخواست شما را از کشورها مبنی بر عدم رهایی شما را اندک از زندانیان بحث جریان داره د افغانانو خپلمنځي خبرې په داسې حال کې ځنډیدلی چې یو شمیر هیوادونه د ځینو طالب زندانیانو له خوشې کېدو سره مخالفت ښیي او وایي چې هغه طالبان باید خوشې نه شي چې د دوی سرتیري وژلي دي دا هغه څه دي چې د سولې په برخه کې د دولت وزارت د مسؤلینو په وینا د دغه بهیر لپاره ځینې ستونزې راولاړې کړې دي د کابل یو شمیر ولسوالیو کې د طالبانو حضور او فعالیت د خلکو اندېښنې راپارولې دي پغمان کې د ملي اردو سرتیرو وژنې په شکردره کې د طالبانو د پلټنې پوستې په کابل پروان لاره کې ځانګړې توګه په قرباغ کې په دولتي کارکوونکو بریدونه او په خاک جبار ولسوالۍ کې د طالبانو ښکاره فعالیت هغه موارد دي چې خلک یې سخت اندېښمن کړي دي ویل کېږي د دغو ولسوالیو یو شمیر کورنۍ د جګړو نامنیو له امله بې ځایه شوي خو حکومت وایي حالات په کنټرول کې دي او د طالبانو په خلاف عملیات روان دي پلازمینه کابل په څنډو کې د وسلوالو طالبانو فعالیتونو او حضور خلک اندېښمن کړي دي د کابل ولایت د یو شمیر ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې په سیمو کې د طالبانو فعالیتونه ډیر شوي دي د کابل په قرباغ او پغمان په ولسوالیو کې د طالبانو لخوا د ملي اردو سرتیرو وژنه او د کابل شمال لوی لارې په اوږدو کې په دولتي کسانو د طالبانو بریدونه هغه څه دي چې خلکو ته یې سختې اندېښنې پیدا کړي دي کله کله داسې هغوی کچاکی راوزی سرک سر تا او یا انجینر د برکی یا دولتی چوکی نو آقای بانیدازیم که یا ولیم د کابل ولایت د ځینو ولسوالیو اوسیدونکي وایي چې په کلي او بانډو کې د وسلوالو طالبانو او ځینې وخت د داعش بیرغونه درول کیږي دوی وایي چې په یوه اونۍ کې له ګلدرې او شکردرې ولسوالیو څخه 150 کورنۍ له ویرې بې ځایه شوي دي روز در روز مردم های مسلم دیده میشه شبانه خود گرچه که مردم کوچ کردن از این ولسوالی ها میرن طرف کابل څو ورځې مخکې وسلوالو طالبانو په شکردره ولسوالۍ کې د پلټنې پوسته جوړه کړې وه او د خراب او طرف په بریدونو کې یو شمیر کسان وژل شوي دي 400 د مدت 24 ساعت 400 300 600 از جنگ میباشه که از گروه مخالفین که از چی که تحرکات میکنه ما میگویم که جلوگیری از ایده کنیم ولی نمیشه طور چریکی عملات خود دارن نیروهای دشمن در اینجا موقعیت دارن مگر به شکلی که عملات خود چریکی انجام میتن ایتور یک قرارگاه ثابت ندارن د ملی دفاع وزارت وایي چې حالات یې په کنټرول کې دي او د وسلوالو د ځپلو لپاره یې عملیات دوام لري نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان به گونه گسترده د ولسوالی ها حضور دارن و اوضاع را زیر بررسی و کنترل خود دارن د کابل ولایت په یو شمیر ولسوالیو کې د افغان ځواکونو لخوا چانیز عملیات هم د دې ښکارندوی کوي چې هلته وسلوال مخالفین فعال دي خدا د پلازمینې د وضعیت ټول اړخ نه دی کابل ښار کې د هدفي وژنو لپاره د مقناطیسي ماینونو چاودنې هم په بېساره توګه ډېرې شوې دي ښاریان وایي دغو چاودنو سخت اندېښمن کړي او د امنیت احساس یې بایللی دی نن د شنبه په ورځ کابل ښار کې د مقناطیس ماینونو څلور چاودنې وشو چې مرګ ژوبله یې هم واړوله د دغو چاودنو مسؤلیت هیڅوک په غاړه نه اخلي خو د کورنیو چارو وزارت یې د وسلوالو طالبانو کار بولي
د افغانستان پروان پیچلی جګړه کې د مقناطیسی ماینونو چاودنه چې په موټر کې کیږي په وروستیو څو کلونو کې رواج شوی. اوس په کابل کې زیاتره دولتي او پوځي کسان د همدغو چاودنو ښکار ګرځي. د شنبې په ورځ د سړک غاړې د یو بم د چاودنې سربیره د مقناطیسی ماین څلور چاودنو موټر په نښه کړل. په دغو چاودنو کې یو تن ووژل شو او څو نور ټپیان شول. کابل ښاریان په پولیسو نیوکه کوي چې د ښار د امنیت په ساتنه کې پاتې راغلي دي. په کابل کې امنیتی وضع کنه ده او جرایم زیاد شوی دی، خصوصا در کوڅو کې او سرکو کې. وضعیت فعلا بلخصوص در کابل در پس کوچه های کابل به حد خراب است که یعنی حتی اثر بعد از نماز شام کسی تنها گشت و گذار کردن نمیتواند پیاده به حساب بدون واسطه. د زیاتره دغو چاودنو مسؤلیت څوک په غاړه نه اخلي. ښاریان په دومره اسانۍ په موټرو کې د چسپکي یا مقناطیسي ماینونو د ایښودو حق حیران کړي دي او وایي چې پولیس او امنیتي کسان په خپلو چارو کې پاتې راغلي دي. خپله ټیکسي وانی کوم، زما خپل موبایل یې دانه وتښتو په پلي باغومي کې. نو داسې اکثره په دې کوڅو کې زه د همدې د مزنګ سیمې اوسېدونکی یم. هره کوڅه کې ویلګردان راوځي. په کابل ښار کې د جنایي پیښو، وژنو، وسلوالو، غلاو او اختطاف سربیره چسپکي ماینونه خلک سخت اندېښمن کړي دي او په پولیسو یې د خلکو نیوکه ته لاره پرانستې ده. ارزان قیمت یک دا بجې شاو کدم درباز برده بود که توفنګچه از پشتسر ده گردنش زده بود. صبح که میښځېده کثافتدانی افتادگی است، موټرش هم نیست، پیسې هم نیست، تلیفونش کلو چیزش رو بردگی. پوځي کارپوهان وایي چې کشفي او استخباراتي بنسټونه باید ځان ډېر فعال کړي او د دغه ډول چاودنه مخه ونیسي. همون چی مهمه که بیکفایتی دولت میرسانه که نتونسته یک طرح معین و مشخصی برای جلوگیری از جرایم ارائه کنه. به طور مثال چه ما در این اواخر ندیدیم که هیچ محکمه چهار تا مجرم یک طوری محاکمه کنه تا عبرت به دیگر باشه. د کرونا چهار وزارت مسئولین وایي چې پولیسو جدی هڅې کوي چې د هر ډول چاودنو او بریدونو مخه ونیسي، خو وایي چې طالبان په دغه ډول چاودنو غواړي د خلکو اذهان ګډوډ کړي. په وروستیو اونیو کې طالبانو د چسپکي ماینونو د چاودنو په واسطه د یو ډول رواني فشار څپه راوسته ده. د یو میاشت په لړ کې په کابل ښار کې 22 ماینونه کشف او خنثی شوي. تر دې مخکې حکومت د کابل ښار او نورو لویو ښارونو د امنیت لپاره حکومت یو امنیتي تړون یا ځانګړي چوکات اعلان کړ، خو داسې بریښي چې دغه ګام هم د ښارونو او د امنیت په خوندي کولو کې مثبت رول نه درلود. له 15 میاشتنی ځنډ وروسته د زده کوونکو پر مخ د دولتي او خصوصي ښوونځیو دروازې پرانستل شوې. د پوهنې وزارت مسؤولین وایي د دولتي ښوونځیو د 11 او 12 ټولګیو او د شپې ښوونځیو د 1 تر 12 ټولګیو د خصوصي ښوونځیو د لومړي تر 12 ټولګیو پورې حضوري زده کړې پیل شوي دي. مسؤولین وایي دغه بهیر د روغتیایي سپارښتنو په ترڅ کې پیل شوی او که د کرونا وایرس مخ په ختمېدو شي د دولتي ښوونځیو د ټولو ټولګیو زده کوونکو ته به د حضوري زده کړو اجازه ورکړي. کرونا وایرس د افغانستان تعلیمي برخه 15 میاشتې شاته واچوله او د ښوونځیو دروازې د زده کوونکو په مخ وتړلې. اوس تازه دولتي او خصوصي ښوونځیو دروازې د زده کوونکو لپاره پرانستل شوې. په دې توپیر چې په دولتي ښوونځیو کې به د 12 او 12 ټولګیو د شپې ښوونځیو له 10 څخه تر 12 ټولګیو زده کوونکي حضوري زده کړې کوي. د غرض د خصوصي ښوونځیو له لومړۍ تر 12 ټولګیو د حضوري زده کړو اجازه لري. په کابل کې د یو خصوصي ښوونځي زده کوونکي ته د عام روغتیا وزارت د سپارښتنو سره سم د زده کړو چاپریال برابر شوی دی. زده کوونکي باندې مکروبي وژونکي مایع پاشل کیږي او په ټولګي کې د مناسب واټن په پام کې نیولو سره په څوکیو کېني. خوب شد که آمدیم د مکتب به درس خوندن، تعلیم تربیه خدای ادامه بدیم و ما بتانیم در آینده یک چیز به یک کشور شویم. بسیار خوش هستم از اینکه مکتب ها شروع شده، به خاطر که همسنفی های من میبینم، استاد های من میبینم، مکتب خودم میبینم. په خصوصي ښوونځیو کې د ټیټو ټولګیو د زده کوونکو د حضوري زده کړو سره د عام روغتیا وزارت موافق نه و او ویرې ښودله چې ښایي دغه چاره د کرونا وایرس خورولو ته لاره پرانیزي. خو د خصوصي ښوونځیو مسؤولین وایي چې د عام روغتیا وزارت سپارښتنې جدي په پام کې نیولې دي. قبل از آمدن شاګردا صنف تمامش دوا پاشی میشه، ساعتی که آسیب پذیر است اونا تمامش دوا پاشی میشه، ساحه فوتبال، میدان های بازی، چوکی ها، صنوف، کتاره ها تمامش ضد عفونی میشه. د پوهنې وزارت وایي د زده کړو د بهیر او روغتیایي سپارښتنو د عملي کېدو د څارنې لپاره ګرځنر ټیمونو ته دنده سپارلې ده چې جدي څارنه وکړي. وزارت معارف نظارت خود را قوی تر و بیشتر می سازد در شرایط فعلی تا
رعایت توصیه های بهداشتی وزارت صحت عامه را ما بتونیم به شکل درستش در نظر بگیریم. تر دې مخکې د پوهنې وزارت مسؤلین خبرداری ورکړی و چې که په هر ښوونځي کې د عام روغتیا وزارت سپارښتنو ته پام ونه شي دروازې به یې وتړي او قانوني چلند به ورسره وکړي. ښه راغلاست. هم څو لنډ بهرني خبرونه. د روغتیا نړیوال سازمان مشر وایي هیله لري چې کرونا وبا به له دوو کلونو په کمه موده کې ورکه شي. په جنیوا کې د دغه سازمان مشر وویل چې په 1918 کې د هسپانوي والګې کابو کولو هم دوه کال وخت ونیوه، خو په خبره یې د ټکنالوژۍ په نړۍ کې له پرمختګ سره په کمه موده کې د دې ویروس چاره کیدلی شي. معلومه ده چې له ډېرې راشه درشه سره دا ویروس لا خپرېدلی شي، خو اوس مهال موږ سره د دې د مخنیوي لپاره ټکنالوژي او پوهه شته. هغه ټینګار کړی چې کرونا سره د مبارزې لپاره د ټوله نړۍ سره یو موټی شي. راپورونه وایي د سعودي عرب ولیعهد محمد بن سلمان د پاکستان له لوی درسیز قمر جاوید باجوا سره له لیدو ډډه کړې ده. جنرال باجوا سعودي عرب پلازمینې ریاست تللی او د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ټینګار کوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ورورګلوۍ اړیکو کې بدلون نه دی راغلی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له لوري له هغو څرګندونو وروسته د دواړو هیوادونو اړیکې ساړه شول چې د هند پر وړاندې د کشمیر موضوع کې د سعودي ناکافي دریسی یادونه وبلل شوه. جنرال باجوا د ولیعهد سلمان له لوري له لیدو له ډډه کولو وروسته د محمد بن سلمان د ورور سره لیدلي چې د دفاع وزارت مرستیال دی. نوموړي دغه راز له خپل سعودي سیال سره هم لیدنه کړې ده. په لیبیا کې د ملګرو ملتونو لخوا په رسمیت پیژندل شوی حکومت سملاسی اوربان اعلان کړ. په ترابلس کې د واکمن حکومت صدر اعظم جمعه په آنلاین پیغام کې ویل چې پوځیانو ته یې امر کړی اوربان وکړي. فایز زیاته کړه چې کال ته به ولسمشری ټاکنې هم ترسره شي. صدر اعظم ویلي د دې کار هدف دا دی چې په هیواد کې امن راشي او بهرني قراردادي جنګیالي ووځي. د فایز تر قمندې لاندې پوځیانو دوه میاشتې مخکې ترابلس ته نږدې د څو سیمو کنټرول په لاس کې واخیست او د ملیشا قماندان د پوځي کمپاین مخه یې ونیوله. ترکیه او قطر د ترابلس له حکومت ملاتړ کوي، په داسې حال کې چې مصر، روسیا او متحده عربي امارات د هفتر ملاتړی دي. د خبرونو دوام آریانانیوز کې ګورئ. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي د کانونو او پټرولیم وزارت د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو قراردادونه بند کړي دي. دوی وایي د صنایعو استخراجي سکتور پانګوال او فابریکه لرونکي خپلو فابریکو ته اومه توکي له قاچاقګرو ترلاسه کوي. دوی وایي د کانون وزارت د سختو پروسیجرونو له امله د خصوصي سکتر ځینې غړي د هیواد په ځینو برخو کې اړ کړي چې خپلو فابریکو د فعالیت لپاره توکي له قاچاقبرانو ترلاسه کړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي د کانونو او پټرولیم وزارت د کانونو د استخراج پروسه دومره سخته کړي چې د هیواد په سلګونه هغه فابریکې چې د کانونو په برخه کې پانګونه کړي خپل فعالیتونه بند کړي او په ځینو برخو کې خپلو فابریکو ته اومه توکي د قاچاقبرانو نه په خورا لوړ قیمت ترلاسه کوي. بالفعل قاچاقبران د طالبانو سره په همکارۍ باندې معدنونه په غیر قانوني شکل باندې سپړي او هغه راځي به ښار ته او خارت چې راځي هغه هم په ډیر جګو پیسو باندې د محلي حکومتونو له طرفه نه پیسې اخیستل کیږي او د کارخانه ته رسیږي. د قانون او پټرولیم وزارت مسؤلین هم د قانونو د قراردادونو ځنډیدل مني او زیاتوي چې دغه لړۍ به د قانونو په قانون کې تر نوي تغییراتو پورې بندوي. د دې تعدیلاتو هدف دا دی چې پروسې لنډې، ساده او شفافه شي او د اعتماد وړ شي تر څو پانګوال وکولی شي پروسې چې اوسمهال مغلقه دي په اسانۍ سره دی کړي. زمونږ هدف په دې سکتور کې داخلي او بهرني پانګونې جذب دی تر څو موږ وکولی شو هغه هدف چې د دې سکتور لپاره لرو ترلاسه کړو. د اقتصادي چارو کارپوهان بیا وایي چې د قانونو په وزارت کې د ظرفیت د نشتون له امله خصوصي سکتور اړ شوی چې د فابریکو اومه توکي له قاچاقبرانو واخلي. نه باید قوانین، مقررات و هم لایحه‌های را بسازند که او قابل تطبیق بالای مؤسسات و افراد و کسایی که سرمایه گذاری در بخش مادر میکنه نباشد. بنابراین قوانین باید طوری ساخته شود که قابل تطبیق باشه، نه اینکه مشکل زا و یکی از عوامل
برای اینکه مردم مجبور به شود یا شرکت ها که اونا به طور غیر قانونی معدن را استخراج نماید. د اقتصادی اچارو کارپوهان وای که د قانون وزارت خصوصی سکتور ته شرایط اسانه نکړي نو په هیواد کې به د قانون غیر قانونی کیندنې نور هم زیات شي. او ځوانانه پر وړاندې د شمیر بهرنۍ پیسو بایي. یو امریکایی ډالر واوی افغانۍ 15 پوله، یو یورو 8 افغانۍ 16 پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ 70 پوله. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 55 پوله، زر پاکستانی کلدارې 453 افغانۍ او زر هندۍ کلدارې 1031 افغانۍ. شاه محمود نبرد په 2020 کال جاپان المپیک سیالیو کې د ګډون لپاره په فرا ولایت کې خپل تمرینونه پیل کړل. ټاکل شوی دا چې دغه افغان اتلتیک ورزشکار د خپلو تمرینونو په ترڅ کې چې د یوې میاشتې لپاره ورته د افغانستان المپیک ملي کمیټې لخوا خاتون اچول شوي دي، د دوو ورځونکو تر لاندې تمرینونو ته دوام ورکړي. د دې تمرینونو موخه یې دا ده تر څو وتوانېږي په جاپان کې د راتلونکو المپیک سیالیو لپاره په ګډون کې لا غوره چمتووالی ولري. او بالاخره سویا د اروپا فوټبال لیګ اتله شوه. دغه اسپانیایي لوبډله چې په وروستي پړاو کې تیره شپه د 3-2 په مقابل کې انټر سره د لوبې نهایت ته ورسېده، په پایله کې د دغو سیالیو د اتلولۍ جام ترلاسه کړ. دا شپږم ځل دی چې سویا د اروپا فوټبال لیګ سیالیو اتلولۍ ترلاسه کوي. د امریکا د باسکټبال حرفه‌ای سیالۍ یا ان بی ای د پلی آف پړاو کې د 11 لوبې ترسره شوې. په تر ټولو مهمه کې لاس انجلس لیکرز د 102-115 نوي مقابل کې ګولډن سټیټ ته ماتې ورکړه. په بله لوبه کې پاو وتوانېده د 24 نمرو په درلودو سره او دغه راز د 8 ریبانډونو په ترلاسه کولو سره د لیکرز پر وړاندې بریا ترلاسه کړي. په نورو لوبو کې بیا اندیانا د 1-0 پر 2-0 په مقابل کې بوسټن ته ماتې ورکړه. یوتا جاز 1-3 د لاس لخوا له ماتې سره مخامخ شوه، او فینګ ساینز له 1-0 په مقابل کې د شارلوټ پر وړاندې بریا ته ورسېده. د لایپزیګ آلمانۍ لوبډلې مهاجم 40 کلن تیمور ورنر رسمن له چلسی لوبډلې سره یوځای شو. د چلسی لوبډلې د دغه خبر په تاییدولو سره وایي چې هغه سره یې قرارداد د 30 میلیونو پاونډو په مقابل کې کړی دی، او د دې لوبډلې لپاره به رسمن د مهاجم یا بریدګر فوټبالیست په توګه لوبې وکړي. د ورنر قرارداد له چلسی سره تر 2025 کال پورې دی، او د هغه د اونۍ حقوق به 170,000 پاونډ وي. د چلسی لوبغالي د لیورپول او مانچستر سیټي پر وړاندې لوبو کې بریا ترلاسه کړې، او دغه آلمانۍ ستوری هم اوس له دوی سره یوځای کیږي. دغه راز ورنر د حکیم زیاش وروسته دویم ورزشکار دی چې د چلسی لوبډله یې اخلي. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. دا خبری پروگرام پا همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مو منندویم.